السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیښ کو نن د خیر اسره د جمعرات ریز دا تاریخ 26 اکتوبر 2023 ټیم تقریبا لاس منټا کام لاس بجې ټیم د مو یا په خپل کوټ لګلان جنازګاه کې موجود یو او تاسو ته د کلیپ ریکارډینګ پیښ کو د جنازې ټیم 10 بجې مقرر ده زوجه صاحبه مرحومه میر بہادر محلہ نما ورخیل کوٹلی کلان په حق رسیدلی دا الله دی وبشکی والد محترمہ شیر بہادر اینڈ بہادر شیر دی مرحومی دی جنازی کلپ پکری کی او بیا په شاکوټ کی چکومه دفن تدفین سلسلہ دا ابم تو سو په ویڈیو کلپ کی وګوره سو کم چې دو ویڈیو وګوره مرحومی دی مغفرت دی پورا خصوصی دو وګونی کوي الله دی مرحومه وبشکی الله دی ورته په جنت الفردوس کی علامه کوم ویرګي او د فیملی خلکو ته که په وطن کې دي او که د وطن نه بار دي الله دې ورته زړه صبر ورکړي آمین سوم آمین ښه زبردست کړک کیمیر لګیدلی موسم لیو سره خوسته موسم دی او بس ریزی میر لاګي سبیا ټیم کې او ماښام ټیم کې موسم لغونه کې ټنډ وي بهرحال د جنازې کلپ تاسو سره شیر کوو بس ویډیو وګورئ ماشاءالله جی بس مو یاد او مشیران دو ماما دې میرا وتی دی اجی سے پوج دل ما قدم خون ما او بس ماما نوسته دې باندې مو کیو راغلی دا مو یا جی کوم خو ضرور ملګره امین رشید اور په بابا بابا باندې ټولې دنیا له کپی جان دو مشهور وګنا نو بس دوی والد محترم دې الله دې هغه مرحوم مو بشو دو مرحوم دې الله او بشکی اوسی جنازه دا اجی سے بیا کنا انشاءالله سنڈے پریز بو انشاءالله لگر روڑی بی ڈیڈ بوڑی انشاءالله سنڈے پریز بو روشی کا خیر جرا بی لکه هغه پروگرام مطابق چې څنګه یلی دی مخک په یلی و چې کنه یارا په هغه روسی په دې 67 ډے ونه لکه هفته پریز بو نه او لکه بیا هغه پروگرام بدل کو نی تور ری دی ګرلو او نور اورونه چې کوم دی نو مامونو وارونه په څیر سره اوس اور دی اروشي ها ها اروشي غو بل یو رو رو د پوته دی اورید دی خو یاده دې څه د ډیر دی با سیستم دی هغه ولیا کوله په دې سیستم دی چې ګر لکه په سونه سره یو ری یو کمیونټی ده کنه بالکل او دې دې کې کمیونټی به مینټ نشته دی بو کې مولا اسلامي جمهوریت پاکستان چې کومه به سیدا هغه په لوټلو ویچات کې دغه یې سره خپل کور دی چې څنګه یې کوي صحیح کنه نو لکه په دغه ځای کې لکه ډېر تکلیف دی او دا هم شکر الحمدلله چې موږ خپل عزیزان او یا خپل ورونه او یا غنه او کنه نو هغه ډېر لکه تعاون سره وکړو او چې هغه کوم خپل ملګري و یو اقتصادي هلک دی او یو د پنجاب دی نو هغه هم ډېر تعاون وکړو صحیح او نورې مرګ نه خو څوک بچ کولی نه شي انشاءالله تعالی د خیر وکړي هغه پریز دی یا د می افتی پر د بس خبر غو شو نو ان شاء الله دا غو پر ضروري نه بیا په ټیم مناسبت سره جنازي نو صحیح الله دې بس مخ کې نور خیر پیش کیو بس الله دې توست صبر دیر کی سومره چې وفات شوی خلک دي الله دې ټول مرحومینو بښي نو شه دې خدای وفات شوی دا نو دې جنازي ته راغلی الله تعالی دې دوه بخي غریب بشو دا وړه تکلیف تیر کړو بالکل لکه بیماری ډیر تیر کړل آمین آمین ډیره مهرباني بس ماما مې پکې خبرې وکړي خو یو عالم دغه پښتون مسافر دا دې دا وسلو دا دې ټول مسافر په شو لا کوزې دا تا مې خبرې کړې وکړي او نو خبرې کړې وکړي ها جزاک اللہ ماما ڈیرا میرا بونی ڈیرا میرا بس جنازی ٹیم نے مشیران دا دے روسی جنازگی طرف تسی وعلیکم السلام پخیر علی جی پخیر علی سنگی طبیعت صحیح دے جی خیر جی بس بیلی مرحوم اوکر شیوی دا
ميدادا والا شال له تا دنیا کو استاک کی امین شاشه دا او تو نے پملے دے علاقہ کو کہ صبر نہیں کی امین غی میڈیری بھی ہو بدا چھ بس دو اک لار دن ولا حکم دے بالکل ولا خیال ری زما کلے کو دی دلان او سی کو تو سو من ازا کنے جی بجو دے تم نزیرا بس دے رسی بھی خیر کم کم دے بلا نہ خوش ہو لا دم خم رسی پروپ سے کنا کے دابرا تو کا دے ونو کو اگا پاری سو کو تو کا دے ونو سی ونو یا پتی چھ دو بس دی جنازی ٹیم تقریباً 10 بجے بدری منٹ بہت ہی مرحوم ہے رخص تھی جنازگی طرف تا اللہ دے مرحوم او بش کی دلتے 10 بجے جنازہ ہوشی ما بخیر شاکوٹ کی بھی بے تدفین کی جی آ ریکارڈنگ بم پورے کمپلیٹ ویڈیو پورے بس مرحومی دے پورے مغفرت دے پورے دعاگانی کری Yeah.
مرحوم دغه د 10 بجې جنازه د شپلا جی الله دې مرحوم او بشکی بس خالق دغه روان دي سبا د کلی کی سوري جی کوم چې مقبره تطلو ولدي او د خیر سره روان دي مقبره ته سم شاکوت مقبره ته دغه کی به دفن او تدفین جی کومه سلسله د کی جی ابم ته شي موږ په دې ویډیو کلیپ کې الله دې مرحوم او بشکی امين سلام لا
شاکوٹ مقبره کی موجود یو جی جامع مقبره اللہ دی ټول مومن مسلمانان رو نه خوین دی کری ولا مشیرون کشیرون اللہ دی ټول مغفرت نصیب کی دلته کی به دی مرحومی تدفین کیږي کری کی تاسو جنازه او کته 10 بجې جنازه د وشوله سٹیل تاسو ته مو یاد ریکوست کو چې سمرم چې دلته کی د وفات شي وی خلک وی دی ته مو دا وکړي دی مرحومی ته مو صبر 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 ولا لو دي تعمل شيء ده صعب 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 ساعد ويرك خاوبا شيء واكيد يا بابا
خبر اور دلنگ ایت نہ رہے سر شبشالك هذا هي
الله اكبر ينون ده بالكيت بدي فاك وير كده سباك دي ده فاك كده راجل دي مره ما درنا ¿Cómo estás?
بسم الله الرحمن الرحيم ما غلطه لك الله لنا كفلنا بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جزاك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى رسول الله. جوت مندو لنده خدا خبر دا چې دا دعا په دې باندې ختمه ده. او دا زنانه ډیره غریب زنانه وه، ډیره بیماری تیره کا، او سړی چې د یو ورځ تبه تیره کی یا بیماری تیره کی الله پاک ټول ګناهونه معاف. نو دا بیمار کس داسې چې کله د ده جنازه م څوک کی الله پاک داغی په وجه باندې داغی داغ خلکو م ګناهونه معاف. الله پاک جل جلاله دا زندگی داسې پیدا کړی ده چې هر یو نفس به دا مرګ ذائقه سکی، کل نفس ذائقه الموت. او د مرګ نه پس الله پاک جل جلاله انسان دی قبر ته راولي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې قبر د جنت د باغچو نه باغچه ده یا د جهنم د کندو نه کندو. نو دې قبر دپاره په دنیا کې تیاری کول دي، بل ځای کې څوک دې دپاره تیاری نه کوي. په دنیا کې به تیاری کوي که ته وایې چې یاره زما قبر دې ښایسته شي، د مور او پلار سره ښه سلوک کوه، احسان کوه ور سره. که ته وایې چې زما قبر دې د جنت د باغچو نه باغچه شي، پنځه وخته لمونځ کوه، صله رحمي ساته. اکثر خلک وایي زما ترور سره مینه لګي او مور سره مینه لګي او ورور سره مینه لګي. نو صله رحمي ساتل چې دي، یعنی یو بل سره لین دین کولو، یو بل سره غم خادي کولو، نو دا به په دې قبر کې زموږ ستاسو لپاره ولاړي. داسې دغه شان صدقه به ولاړي، مونځ به ولاړي، او نیک عمل به ولاړي، قرآن پاک تلاوت به ولاړي، زموږ ستاسو په دې قبر کې به ولاړي، او زموږ ستاسو نه به عذابونه یعنی دفع کوي. بل پیغمبر السلام فرمایي چې کله څوک مړ شي او د ده جنازه څوک وکړي، نو کوم خلک چې د ده جنازه کې شامل شي، د یو قیرات عمره اجر او ثواب ورته میلو شي، د غټ غر عمره اجر او ثواب ورته میلو شي. او چې کله دفن کېدو پورې ایسار شي څوک، نو ده ته د دوو غټو غرونو عمره اجر او ثواب میلو شي. یعنی هر جنازې ته چې موږ او تاسو ځو، هر څوک یې خپل یا پردي، چې په دې نیت باندې ځو چې یاره زه دوه کراته د دوو غټو غرونو عمره اجر او ثواب حاصل کړم. او بیا چې کله سړی مړ شي، نو پیغمبر اسلام فرمایي چې د سره لږ ایسارېږي، دومره ورسره ایسارېږي چې کله او خلال کې او بیا کټ کوټ شي او تقسیم شي. نو ځکه دغه وخت کې بیا دې مړي ته پرښتې راځي، تپوسونه ته کوي چې مر ربوکا من دینوکا او ما نبیوکا، ستا رب څوک و؟ نو یو صحابي چې وفات شو، نو بیا خپل زوی ورته راو، نو ورسره ناست و او داسې ورته وی چې یا اے بابا جان، اوس به تا ته پرښتې راځي او بیا به تپوس نه کوي. نو کله چې هغه بیا د شپې اوده شو، هغه هلک دا صحابي هغه زوی بیا خوب ویني. صحابي ورته وایي چې الله یې درسره ښه وکړي، زه خو یو ناشنا ځای ته تللی وم او یو درش شو، پرښتې راغی، ناشنا مخلوق و منکر و نکیر. او ما وایي چې یار دا څه پریشانی ده، خو چې ومې کتل نو زوی ته راته بار ناست وي او تا راته تسلي راکړه چې اوس به درته دغه راځي. نو ما ورته جوابونه هم ښه صحیح ورکړه، الله دې درسره ښه وکړي. نو دا د پیغمبر علیه السلام حدیث دی چې کله مړی وشي، نو که زوی که ورور وي او که پلار وي، او نو هغې سره لږ غوندې ایسارېږي، هغې ته تسلي میلو شي. او عمل چې کېږي په دنیا کې کېږي، قبر ته څوک راشي بس د ده اوس عمل ختم شو.
اوس په دبا سي د دبا عمل قبليږي چې کم د کړې دي مخکي باقي دا عمل ختم شو ها کچا ته علم خولي نیکان صالحان بچي پرېخي یا صدقه صدقه کړي داغي اجر نو ثوابونه ورته ملاويږي یا د پسې صدقه کړي داغي اجر نو ثوابونه ورته ملاويږي نو زمين وساسو دا پارا پیغمبر اسلام فرمایي چې د دې امت اکثر وختونه چې دین شپېتو یو کله ترمنځ دي نو د دې د پاره تیارې ډېر ضروری دي دا هر څه زیات ضروری دي د آخرت او د ایمان د ایمان د پاره تیارې ګور چې کله نیک انسان مړ شي کنه مسلمان مړ شي بس چې کلمې ځان سره یو لاغه مسلمان دي چې کلمې وویله او مسلمان مړ شو نو داسې مسلمان لپاره د مرګ په وخت کې پرشتې راځي ورته وایي مخه پکېږه مغه غمجن کېږه د جنت زیر م ورته ورکي د جنت ورته وښیو باقاعده او پرشتې راځي 1500 او بیا د دنه روح وړي قبر ته برځي آسمانونو ته ورسي هلته کې نور نورې پرشتې ورسره یو ځای شي بیا د روح د جنتیانو روحونو ته ځي هلته کې هغې سره بیا ملاقات وکړي باقاعده تپوس ته کوي پلانې څنګه او پلانې څنګه د یو کس ذکر ورته وکړي چې یاره خو ما نه دی ورته وایي دا مړی دا روح هم ورته وایي خو ما نه مخکې راغلی دی هغوی پوه شي چې او هغه جنت ته نه دی رارسېدلی هغه جهنم ته رارسېدلی نو د مرګ په وخت کې پرشتې راځي او د جنت زیرې ورته ورکوي او د هغه جنت زیرې چې کوم ورسره الله وعده کړي نو مسلمان څومره یعنې مسلمان دپاره څومره خوشخبري ده بیا د مرګ په وخت کې دغه د جنت زیرې مسلمانان وسلوخ کسان چې د چا په جنازه باندې مونځ وکړي هغه الله پاک بخي چې دوه کسان ووایي چې دا کس ښه و نو الله پاک بخي نو بیا جنازه یې مونځ پرې وکړي بیا یعنې دفن یې کړي بیا ورپسې تلاوت یې نه کوي بیا ورپسې ذکرونه کوي او بیا ورپسې دعاګانې کوي او ښه خلک چې نو هغې دا خبره کوي چې یاره مون پسې دعاګانې کوي بیا مون پسې دعاګانې کوي بعضې خلک خو وایي چې بس څوک مړ شي نو بس ختم شو بیا به نه قبر کې څه شته او نه دغه تر مرګه پورې د مور پلار قبر ته ځه که روزانه شل ځله تللی شي نو روزانه ځه د مور پلار دپاره دعاګانې کوه دې کې څه دغه نشته تلاوت کوه ټول ټول قرآن مجید خو صرف سجده مه لګوه قبرونو کې صرف سجده لګول نشته باقی تلاوت او دعا او دا خو تار سو خکول شي نو الله پاک دې دې مغفرت نصیب کی او د ټول عمر خپل دې الله پاک وبخي د ټول دې بچي الله پاک نیکان صالحان او مونږ ټول دې الله پاک په خپل لار کې قبول کی مونږ تاسو تبلیغ کې واخو لګو لکه دا داسې لار ده چې بس دې کې اس کمی نشته او الحمدلله د ایمان حفاظت پکې کیږي ایمان پکې جوړیږي ان شاء الله تبلیغ کې واخو لګو دعا وکړه الله پاک دې ټول مغفرت نصیب کړي الله پاک دا عجز او بخي الله پاک بچی نه کان صالحان کی یا الله د ګناه نه وساتي او یا الله ته ورته جنت فردوس ورکي یا الله کورونو کې خیرونه او برکتونه راولي حاضر جمع ټول مشکلات حل کی یا الله د ټول مشکلات حل کی ټول مور خپل رب اخي ټول یا الله بچی نه کان صالحان کی قرضونه ختم کی د ایمان د زوال نه موږ ټول وساتي زموږ بچی الله نه کان صالحان کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم دعاو پدی دے ختم دا انشاء یا اللہ دی مرحوم تے جنت کی فردوس ور کی چیز ایسے ہے مرا ظلم ما غادی کہ جو کی چیز ایسے ہے امین یا اللہ دل وے کین تے صبر جمیل ور کی یا اللہ دو قبر تا جونات بغیچہ جوڑ کی یا اللہ دو قبر تا معطر جوڑ کی یا اللہ کے دین پر دنیا کی سغلا تیشی نو تا عفو در گزر تو یا اللہ ایمو یا مسلمانانو کی تی پاک رو والی و یا اللہ ایمو یا دین پلار روان کی یا اللہ ایمو یا سرات مستقیم مانی روان کی و یا اللہ ایمو یا کوتی کلان پا مشیرانو کشیرانو کی تی پاک رو والی و یا اللہ ایمو یا دو غیر رسم یا انگریزان و رسمونا ختم کی یا اللہ ایمو یا مسلمانانو غیر مسلم آغا کی نصب و نابود کی یا اللہ ایمو یا مسلمانان پراشی کی بالادست کی و یا اللہ ایمو یا کشمیر پی سالات تاو کی یا اللہ ایمو یا مسلمانان چا سو خیر مسلم نکرو ری تی خدا نست و نابود کی و آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین
دی مرحومی قبر تیار شو کومه چې تدفین سلسله په شاکوټ مقبره کې تاسو وکتلو کمپلیټ ویډیو او بس دی مرحومی ته دعا کوي الله دې ورته هغه دنیا خوستا کی الله دې ورته په جنت الفردوس کی علامه کوم ویر کی او دی فیملی خلکو ته دی الله پاک دې زړه صبر ویر کی که په وطن کې دی که دی وطن نه بار دی بس سره مو یا دی جنازې کلیپ کمپلیټ دی ویډیو په دی خپل چینل باندې شیر کلا اوس دې زن روانگی کو کلی طرف ته سو خلک دغه روان شو ګوډی روان شو او بس الله دې دو مرحوم او بشکی سمرم چې په دې ځای کې دو دفن خلک دی قبرونه دی جامع مقبره الله دې ټولو مغفرت نصیب کی ان شاء الله کوشش به بیا کو دی خیر سره بل نوی کلیپ سره به تیار اوسو تر هغه پورې اجازه تخلو الله حافظ الله پامون.